نن چې د خیبر پختونخوا نگران حکومت صحت کارت بند کو انتهایی افسوسناک قدم دی دا هغه پروګرام و چې صرف تیر شوي دوه کالو کې 30 لاک د خیبر پختونخوا اوسیدونکو ته فایده رسولې وه ډیرو خلکو د خپلوانو د دوستانو زندګیانې بچ کړې وې هر روز به میسیجز راتله چې د چا پلار د چا مور د چا زوی د چا رور چې هغه صرف ځکه ژوندي دي چې صحت کارډ په تھرو یې په پبلک هسپتال کې یا پرائیویټ هسپتال کې علاج وشو دې باره کې یو څو خبرې ټولو کې مخکې دا اختیار له نگران حکومت سره شته نه د 90 ورځو نگران حکومت راځي تقریبا 2.5 ورځې وشوې یو ځل ټوله کابینه کرپشن د لاسه استعفا ورکړه بیا نه پکې خلک راغله خو الیکشن ایکٹ لاندې چې کوم حکومت جوړیږي هغه پالیسی ډیسیژن نشي اغسته او 4 کروڑ خلکو نه اختیار اغسته دا د نگران حکومت یو دونه لوی پالیسی ډیسیژن دی چې ما خیال کې دا به په کورټ کې چیلنج کې دی شي او په دې باندې به غور کوو چې چیلنج شي دویم دای وی چې پیسې نشته ما په خیال چې کوم نگران د صحت وزیر دی هغه ته به چا ویلی نه وي بلکې دای ته په کابینه کې چا ویلی نه چې د صوبې بیلنس سونه وي د ما انفورمیشن مطابق د صوبې چې کوم بیلنس دی او دې ته اکاونټ 1 پلس اکاونټ 4 وای او 50 اربو نه زیات دی د صحت کارډ چې کوم انول خرچه راځي 36 ارب راځي 2.9 ارب روپۍ د هر میاشت 36 ارب نه کم راځي نو چې کوم صوبې ته آمدن په ټول کال کې راځي هغه 1000 ارب روپو نه زیات راځي دې کې 36 ارب روپۍ او کاغل سا گران ندی دا غیر ثبوتم تاستو در کوم ام دی نگران حکومت پا روجو که پا یو میاشت که 40 ارب روپی دا اولو اغی پروگرام بانده اولا گوله چه زرگون خلق پی زلیل که لس دو لس کسان پا که مرم شو هر روز پا غٹ غٹ لائنون او ولی چه پی ڈی ایم تا ای این پی تا شہباز شریف تا جی یو آئی تا پولیټیکل پروګرام پکارو دای ورته 40 ارب روپۍ په یو میاشت کې ورکې تاریخ کې ندی شوی اخري 15 کالو کې دونه وړ ندی ویشلی شوی چې سونه به دې کې ویشلی شوی او شاید خاکان عباسی چې موږ د پی ډی ایم د پی ایم ایل ان زول وزیر اعظم هغه وی چې دې کې به کم از کم د 40 ارب روپو خو کرپشن شوی وی نو یو خدا ثبوت وګورئ دویم دا وګورئ چې دا جون بجټ راتلو صحت وزیر هم په کابینه کې ناست وی دای چې کم ځان لا تنخواګانې زیات کړي چیف سیکرټري سیکرټریان مو مکه هیلت سیکرټري چې نن ناستو هغه 110 ارب روپۍ کم سے کم دای تنخواګانې زیات کړي 110 ارب روپۍ سونه کسانی په سرکار کې 4 لاک 5 لاک 4 کروڑ خلکو نه د صحت سہولت واخستو او ځان له 110 ارب روپو پیکج ورکو دې کې خو وزیر اعلی اعظم خان تم سره تکلیف نو د صحت وزیر تم سره تکلیف نو تکلیف دی ته اله ورځی چې کله غریبان یو سکیم نه فائدہ علی درم به چې پرایویټ هسپتالونو ته خرچه زی ټولو کې مخکې ما دا لس زله کېلی دی دا د نگران وزیر صحت کنفرم کی 1/3 پیسا یعنی د 36 ارب کې 12 ارب روپۍ سرکاري هسپتالو ته تلا غټ وړو کې ټولو ته او پرایویټ هسپتالونو سره سرکاري هسپتالونو اوچته ده او دې کې به زه ویم چې دا نگران وزیر نه تپوس م کوي دا مو پبلک نه تپوس کوي که پبلک پرایویټ هسپتالونو ته تله ولې تله په دې چې د دنیا اصول دی چې پرایویټ فیسیلیټیز پبلک فیسیلیټیز نه خوي او چې موږ دا پرایویټ فیسیلیټیز پکې انکلود کړیو د دې یو وجه د دې وجه دا و چې هر هسپتال جوړولو باندې 15 ارب لس ارب روپۍ لګي نو زمونږ هسپتالونو جوړولو په ځای د حکومت کار هسپتال جوړول صرف نه دي د حکومت کار غریب ته علاج ورکول دي نو که علاج هغه صرف په پبلک هسپتال کې نه په آرمای کې کولی شي په نورث ویسټ کې کولی شي نو دا د فخر خبره نه ده دا فخر خبره نه وه چې امریکې کې هغه د صحت نظام نو راغلی چې کوم په خیبر پختونخوا کې راغلی و خو خیر دا یاد ساتئ چې کله هم یو غیر منتخب حکومت وي هغوی کې هغه کسان وي چې هغه عوام ته جواب دهی نه وي نو هغه بیا عوام ته به جواب ولې ورکوي نو ځکه دا صحت کارډ بندول دی دپاره ډېر آسان وو او بل چې کوم طریقې کې دی تقسیم کړی دی چې دی وایي چې 31,000 روپو نه کم کس به د مفتو علاج کوي نو په هغې کابینې کې خو تاسو منیمم سیلري 32,000 روپۍ کا
چې مینیمم تنخواه هم 2000 روپۍ کا او تاسو وایي چې 31000 نه کم چې د چا تنخواه وي نو 31000 خو تنخواه ډو غیر قانوني ده مطلب چې د چا 33000 تنخواه وي یا به 30% پیسه ورکوي چې هغه ته یو هارټ بایپاس په کار وي د 300000 نو هغه پکې 100000 روپۍ چرته نه پیدا کوي ټولو کې زیات ښه فیډبیک خو به د دې راتله چې خلکو به دای وي چې ما به د زړه آپریشن نشو کولی په دې چې ما سره هغې کې د سرکاري هسپتال د خرچې هم ګنجایش نه و هغه کولی شوه ما د لیور ترانسپلانټ نشو کولی چې څومره ګران علاج وي دومره غریب له نه میډل کلاس له هغه زیات مشکل دی کال مخکې که شوي وسه بیا هم پکې څه وه خو دا خو په داسې ټایم کې چې پټرول 150 نه 300 روپۍ ته ډیزل 150 نه 300 روپۍ ته چینی په 200 روپۍ باندې بجلی 16 روپۍ یونټ نه 75 روپۍ یونټ ته لاړه ګیس قیمت اوس 50% نور زیات شي ډالر 180 نه 330 ته رسېدلې اوس چې په 307 308 باندې دی نو حکومت لګیا دی سیلیبریشن کوي چې ډالر په 308 دی نو که داسې وخت کې یو ښه پروګرام جوړ شوی و که هغې باندې د عمران خان نومو نو څه فرق کېدو دم تاسو ته وویم کېدای شي دی ته نه وي پته دې نه عمران خان ته خو څه فرق نه کېږي د عمران خان ووټ خو مخکې هم مستحکم او اوس هم مستحکم به وي خو دې 4 کروڑ خلکو ته به ډېر فرق کېږي 4 کروڑ خلکو سره ظلم زیات دی هر ځل چې دا پاکستان یو قدم مخکې علي نو څوک نه څوک به دا 2 قدمه ضرور شاته کوي او د هغې قیمت به همیشه د عوامي ورکوي مونږ یو سیستم دلته نشو پرېښودی مخکې ویدی که کرپشن دی بیا په کرپشن چوپ شو په دې چې کرپشن نو بیا په کې چا وی چې هسپتالونه غلط دي بیا په هغې باندې چوپ شو په دې چې هسپتالونه ټیک نه وو بیا وی پیسې نشته خو ځان دپاره 110 ارب روپۍ شته اوړو دپاره صرف سیاسي مقاصد دپاره 40 ارب روپۍ شته او دې پروګرام له 3 ارب روپۍ د میاشت نشته دا خو نه ړه مني نه عقل مني د افسوس خبره ده د شرم خبره ده خو انشاءالله دا وعده ضرور کوو چې کله عمران خان واپس راشي نو اولنی کار چې کوو دا صحت کارت به دوباره بحالو ټول عوام دپاره ډېره مهرباني.